دیږي ما تدل تکي خپل مرګرو صدقه را ته یاد ک و يره د مونږ کلی کې دا کول دي دا کول دي دا کول دي ما وته چې بس تاسو ما ته وي او ان شاء الله تعالی د مونږ د پاټه خو چې څوک وزیر او مشیر شي نو زه خو په خپل سوچ کې وایم چې دا زه شوم او مونږ پرې هم هغه کارونه کوو بلکې چې سکندر خان راشي نو زما په خیال دا کم ټول ورکران چې دلته زمونږ دا کلي ولس او دا کم ملګري راغلي دي او دا ناست دي نو دا بس دا ټول وزیران مشیران شو او ان شاء الله تعالی دا به تاسو دې ځل نووي نه هغه وخت لاړو هغه تېر ځل چې کوم ځای کې ټوټل اوټونه ولکول چې وو نو 2,50,000 او هغلته کې 3,00,000 پول چې وو یا مونږ به ته ویل چې هلته که دا څنګه پول چې وو او بیا په کې داسې وشو چې د هغې چې ورته ویل چې ریکاونټنګ به د دې کوو یا څه کوو نو نه بس دغه پکې نشته تر اوسه پورې د هغې نشي د هغې نه تاسو هم خبر یې مونږ هم ته خبر یو هغه وخت لاړو بیا په کې دلته کې د عمران خان صاحب په کې او زمونږ دا پی ډی ایم کم الیکشن چې راغی نو بس هغې کې ما د 400 والا ته دا خواست کړی وو چې داسې کس له وټ ورکړی چې د هغه نه مونږ کار والو او د کلي وطن د کلي وطن کس له ورکړی خو دې ور نه کاغله ور نه کړ او زما په خیال دې به ورکړی وي خو هغه منتخب شو په خپله په زور وشو یا چې په هره طریقه وشو د هغې نه هم تاسو خبر یې نو مقصد مې دا دی دلته کې طریقیاتي کارونه چې کوم دي نو ډېر شوي دي مونږ چې څنګه دا ساره نو وی چې راغلی دی دغه ته راغلی دی په 400 کې هر ساره به دې راغلي مړې جمدو دې لا ګرځي بهرحال ټایم پکې ډېر کم دی شمخان صاحب ته